13 کې موږ تاسو ویلې نمبر فارمیټینګ کې نمبر فارمیټینګ کې دا شنه موږ تاسو ټول تکرار کې سره کوم د موږ سلیکټډ ایریا ته یا یو کالم ته سره کوم د موږ فارمیټ ورکو چې مثال نور نوی انټری کو هغه خپل اتومات دغه فارمیټ اخلي. نن بل خیر سره څه شو یو کنډیشنل فارمیټینګ. کنډیشنل فارمیټینګ لکه نوم څخه معلومیږي کنډیشنل شرطیه او فارمیټینګ فارمیټ خپل ډیزاین شانو ته وایي. مزدیک که چیرته موږ تاسو یو کس وایي مثلا موږ سره کېدای شي افیس کې موږ سره 100 کسان وي 200 کسان وي چې دې کې مثال د ټولو نه جګ نمرې چا وړي یا جګې مثال سیل چا کړی ده همدا رقم ته ټیټ سیل چا کړی ده چې ټیټ نمرې چا وړي دي درې ټاپ نمرو والا ماته ښکاره کوي. داسې مختلف کارونه کېدای شي تاسو ته په دفتر کې مخې ته درسي. نو دې لپاره موږ کنډیشنل فارمیټینګ چې دا موږ میاشتو بله هر رقم کې د ستاسو ډیټا د میاشتو هم موږ کولی شو. دا یو اگزامپل ما راخیستی ده خو موږ تاسو چې دا رقم د میاشتو باندې هم موږ معلوم شو کوم میاشت کې مثلا کوم کس ډېر څه جنس خرڅ کړی ده لږ خرڅ کړی ده او دا رقم ټوټل د 3 میاشتو هم زه دا ټوټل 3 میاشتو تاسو ته کار کوم. نو راځم دا ټول سلیکټ کوم. راځم ګوره هایلایټ سیلز رولز ګریټر دین دې مثلا کلیک کوي دلته ګوره موږ ته نمرې ښیي چې دې نه مثال دی کې موږ څه کوو کنډیشن ده که شرطیه ورکوو چې دې دغه نمرونه موږ ته جګ کسان وښایي چا دومره سیل کړی ده. مثلا دلته زه ورته لیکم 200 ده دم که 200 هر چا ډېر سیل کړي نو هغه ماته شو که ګوره 200 نه موږ سره یو کس دلته موږ سره ډېر سیل کړی ده 220 نور یو هېچا هم سیل نه ده کړی. دا رنګ د ګوره بیا دغه لایټ دغه کې موږ څه کوو دې رنګونه شیانې هم بدلولی شو. دا رنګ خوښ نه ده دا رنګ ورته ټاکې ورته دا رنګ یې ماته هایلایټ یې کړه شین رنګ سو او که دا دې خوښ نه هم مثال لایټ دې رقم ته ماته که دا دې هم خوښ نه مثال رقم دا که چېرته بیا دې د ټیکسټ رنګ ورکوې فل کوي نه نو دا رقم نه ګوره نور تور دی دا ګوره سور رنګ شو. دا رقم مختلف رنګونه موږ تاسو ورکولی شو. کسټم څخه د فارمیټ څخه دې څخه هم تاسو رنګ ورته نوی رنګ هم تاسو ورته ټاکلی شئ. زه ورته مثال دغه یو رنګ ماته وکړه دا زه اوکې کومه. اوس که چېرته د بل چا هم دغه 200 نه سیل اوچت سو نه به څه کېږي اتومات به څه کېږي رنګ به د هغې هم چینج کړي. مثلا دا 40,000 ده دا زه کومه دا زه کوم 80,000 ګوره 200 ګوره اتومات 600 دی هم دا رقم ته رنګ وسو. هر څومره کسان چې 200 نو د هغې سیل ډېري هغه ټول دا رقم ته رنګه کېږي. زه راځم بیا چې کوم دا ټول سلیکټ کومه دا ټول سلیکټ کړه بیا کنډیشنل فارمیټ کې چې فارمیټینګ کې چې کومه کلیر کومه ګوره کلیر رولز ده دې ګوره کلیر رولز فرام سلیکټډ سیلز ده او بل چې ده کلیر رولز فرام انټایر شیټ ده. سلیکټډ دا کوم دی چې موږ ټاکلی ده د همدې ځای څخه دا فارمیټ دا کوم په فارمیټ چې موږ کنډیشن ورکړی دا راته لرې کړه او دا چې ده که چېرته مختلفو ځایونو کې مثلا دې کې مو ورکړی دغه کې مو ورکړی مختلف ځایونو کې دا شی کېږي دا ټول شیټ کې سر څومره کنډیشن مو ورکړي ټول پاتې دلته سلیکټډ کومه کلیک کومه بیا راځم لیس دین او دې باندې کلیک کومه. لیس دین څونه دا خو خپل کمپیوټر ورته وکړه زه ورته د چا د مثلا د 190 نه چا کم یې سیل کړي هغه ماته شو ګوره ټول اتومات ګوره شو کړل. که چېرته دا د اوکې په ځای دا کلیک ګوره بیا شی کېږي نو شو کېږي. همدا رقم دا بیا راځم زه اختیار سلیکټ دا بټوین و بټوین ګوره د کوم ځای نه کوم زه ورته د 200 څخه چې چا د 200 ترمنځه او د 100 ترمنځه ورته وایم د 115 ترمنځه که چا هم سیل کړي ماته شی که شو یې که زه ګوره دا ما کلیک دا اوکې کوم. اوس ګوره وګوره شی څه موږ دغه درې ګوره د 200 او د 115 ترمنځ شی کو سیل کړه دا ټولې ګوره موږ ته شو کړل. راځم دا بیا شی کومه دا بیا کلیر کومه سبمیټ کومه بیا راځم دلته هایلایټ سیل رولز کې بیا چې دا ګوره ایکوال ټو دا کلیک کومه مساوي دې د شی ګیس کوم عدد مشخص عدد ورته وښیي ما عدد موږ ته ښایي هایلایټ کوي نور موږ ته هایلایټ کوي نه. مثلا زه ورته وایم 2,20,000 ماته هایلایټ کړه هر څومره عدد دلته تاسو ته ولیکئ دا نه غواړم مثلا ورته 115 ماته هایلایټ کړه کوم عدد ورته ولیکئ بیا زما هغه عدد هایلایټ کوي او دې ځای څخه تاسو رنګ هم چینج کولی شئ. بیا راځو کنډیشنل فارمیټینګ ته
دغه درې چې دا ګوره په اعدادو باندې اپلای کېږي لکه دا ګریټر دین اوچت لیس دین دا کوم دا مثلا د 2 لکو نه ټیټ بټوین د کوم اندازې ترمنځ مثلا پیدا کېږي ایک و چې دا مشخص کوم عدد پیدا کېږي اور دا ټیکس ډیټ کنټینټس دا شی په ټیکس اپلای کوو مثلا دا ځای زه هایلایټ کوم زه سلیکټ کوم وبخئ دا ما کلیک کوم راځم چېرته ګوره ټیکس کنټینټ کوم نوم چې ورکوي دا ته هایلایټ کوي که چېرته هماغه نوم څو ځل تکرار شوي هم تاسو دا هایلایټ کوي مثلا زه لیکمه متیولا ګوره وبخئ ډایرکټ شی ګوره متیولا یې موږ ته هایلایټ کړو زه اوکې کومه ګوره دا رنګ هم تاسو چینج کولی شئ بیا راځم دا شی کومه ده کلیر رول کومه دی بیا راځم کنډیشنل فارمیټ دلته شی کومه ګوره دې شی ډیټ ده ډیټ څنګه دی کې موږ د ډیټ وایس موږ پیدا کوو مثلا دلته نن ورځ تاریخ لیکم ته مثلا دې کې دا نشته ده ټوډے دا کلیک کوم دا انټر اوس دې باندې کوم د سین له تاریخ نور هم ډیرو ما راځم فیل داخل کې شي دا سیریس بدل خاصه موږ تاسو وروسته لولو کالم ګوره د سونه سٹارټ ده ورته مده اول د 28مې 2018 ما پورې هغې پورې ما ته راوله ګوره دا خپله ټول ډیټ یې موږ ته راوسته دا زه سلیکټ کوم راځم کنډیشنل فارمیټ ته راځم ګوره ډیټ کوم ډیټ دا کو چې موږ څه ډیټا یې ورته پرون ورځې ما ته څه وایي پرون ورځې مې تاسو څومره سیو کړی ده نو چې دلته څنګه دغه کې دلته کلیک نو پرون ورځې څومره چې تاسو مثال کړی هغه تاریخ ټول چې کې هایلایټ کوي دا به ټوډے ګوره نن هغه کوي مثلا رقم دا ورته مثال ټومار خو ګوره هغه راغی پرون دا خو نشته ده که نه ټومار سبا ته ده ګوره سماسو همدا رقم د هر د میاشتې تېره میاشت راتلونکې میاشت هره میاشت مثال ورته دس منځم ټول هغه میاشت چې یې کړله موږ ته ټاکي چې کوم اوکې کوم چې اوکې ګوره ښه ګوره دا ټولې 12 میاشتې چې ده ټولې ګوره رنګه ګوره هایلایټ یې کړو موږ ته راځم دا بیا د ډیلیټ کوم زموږ په کار نه ده کلیر کولی هم شي خو ځکه ما په کار نه ده بل دا ډوپلیکیټ څه معنا فوټوکاپي یعنې نوم تکراري 2 ځلې راغلی ډوپلیکیټ ها مثلا څنګه که چېرته نظیر انتفاعي کې موږ کار کوو چې موږ یو دفتر د مختلفو څانګو کې کار کوي او د هر څانګې پیرول جدا ده بیا دا کله چې موږ دوی ته دا پیرول دغه سیلري چې حواله کېږي مثلا یو ماسټر پیرول جوړېږي چې ماسټر پیرول کې دا ټول نومونه چې کړو راځي کېدای شي یو نوم موږ سره په دې ځکه ځینې کسان دي په مثال تنخوا موږ یو ځای نه ورکوو خو 2 ځایونو کې کار کوي کېدای شي هغه کس نوم 2 ځلې راسي موږ 2 ځلې د ماشه حواله نه کوو دې لپاره چې کوو ډوپلیکیټ باندې کلیک کوو ګوره دا اوس کلیک کوو مثال کوم رنګ غواړې رنګ یې ورته وټاکئ رنګ ورته وټاکو ورته دا رنګ صحیح ده اوس ګوره رانغی که نه مثلا زه دلته اوس لیکمه ګوره د دې په ځای لیکمه عدنان څنګه چې انټر کې ګوره هماغه رنګ یې ګوره واخیسته مثال دا ډوپلیکیټ ده دې کې مثال د پلار نوم یې وګورئ پلار نومونه دواړه یو شی پوه شه دغه کس 2 ځلې راغلی ده دا رقم دا ګوره دې بل دغه چې ده دې په ځای شی لیکم خلیل لیکم زه انټر کې ګوره دا هم څنګه څه ګوره 2 ځلې ډوپلیکیټ ده خپله پرېږدي چې دا ډوپلیکیټ ده وګورئ پلار نومونه یې وګورئ که چېرته مثال هغه بیا کولی شي تاسو د ماسټر پیرول څخه بېرته ډیلیټ کړئ دا بېرته کنټرول زیډ وهم زه بیا راځم دا زما راځم دا ځای سلیکټ کوم ګوره دې کې ګوره هایلایټ سیل رول چې دی کې موږ تاسو ته په هغه رینج ټاکو که نه چې دغه رینج کې موږ ته راوله بل دې کې دا ګوره او دا چې دا هم دا کړه ما رقم ته ده خو دا لږ هغې څه توپیر کوي دی خپله موږ ته کمپیوټر راکاږي څنګه کمپیوټر راکوي ټاپ 10 هلته موږ هغه عدد ورکوو که نه څه دومره عددونه یې موږ ته راوله دې کې چې کوو دې کې خپله کمپیوټر یې موږ ته راکاږي ورته ګوره ټاپ 10 دې کې 100 کسان 100 کسان تاسو 10 کسان ښایي زه ورته یم نه د ټاپ 10 کې ما ته څه وکړه 3 دانې راته وښایه چې چا ډېر سیل کړی ده یا مثال کېدای سي تاسو مثال د ښوونځي کې تاسو چا ډېرې نمرې اخیستې دي هغه ماته شو کړه ګوره 3 مې کړو 3 چې ګوره 3 ګوره دغه 3 د ګوره د 2,10,000 2,20,000 د 1,15,000 کسانو چې یې کړی ده ډېر سیل کړه دا که چې زه اوکې کړم ګوره 2 رنګ واخیستل اوس که چېرته دغه مثال زه د کمومه مثلا دا زه کومه 10,000 کوچیچه کې دغه نه څخه رنګ ځي بل هغه ته وړي مثلا ګوره 1,15,000 ته وړي دا هم د 1,15,000 1,15,000 دا زه کوم 15,000 کومه چې دغه
ګوره دغه رنګ چې دا چې دغه یو لکه شپېتو ته راځي اوس ګوره هغې څخه ګوره هغه څه دی واخیسته ګوره چې مخکې رنګ څومره چې بل کس سیل ډېر وکړي نو هغه چې کېږي هغه دلته راځي مثلا دا زه څو جوړ کړم مثلا دا زه کمومه دا به کومه 10,000 ګوره ته ما څو یو لکه شپېتو زره ګوره رنګ واخیسته دا رقم ته همدغه ټاپ 3 دی چې ورته ویلي چې همدا ټاپ 3 دغه موږ ته راولي راځم دا بېرته سلیکټ کومه کنډیشنل فارمیټ کې دی چې کومه کلیر رولس بیا راځم دې کې ټاپ دا ګوره دې کې شی کې ګوره ټاپ 10% څه معنا دې کې مثال که د هغه دلته ګوره ښه دغه څو رو دي ګوره دلته دې یو نه تر 10 پورې ده نو دا شی کې موږ ته یو هغې راکاږي ځکه د 10 مثال یو فیصد څو کېږي یو کېږي دا ګوره ډایرکټ موږ ته شی که دا رقم ته یې ګوره هغې راوکاږو مثال دوه رقم شل همدا یو موږ ته راوکاږو بیا دې کې چې ته مثال لاړ سې کنډیشن د فارمیټ ته دې ګوره باټم ده لس مثال کې چې ګوره باټم مثال اخري کس 3 کسان ته چا مثال سیل کم کړی 3 کسانه ماته شو که مثلا څلور ته هر څه ورته وایه ته 3 شو که چا کم سیل کړی ده ګوره شی کې هم دا ګوره کم سیل وښوده دغه 3 کسانو کم سیل کړی دا مثال تاسو کوی سوپروایزر ته تاسو دا ډیټا ورکوئ هغه مثال اکثر خبرې کوي ځي ساحې ته ساحه چکوي چې دا ولې دوی کم سیل کړی ده څه وجه وه دا بیا کینسل کوم نو چې کې رنګ بېرته بیا نالي دا رقم دا ګوره باټم 10 خو دا وشو باټم د دې کې مثال ورته 3 که څلور ګوره موږ د چې کې 14 څلور ټیټ ماده ګوره وښودله دا رقم د بېرته چې کوم دا کلیر کومه کلیر رولس کوم بیا راځم کنډیشنل فارمیټ ته دا کوچی چې ده دا د هغه فیصدي هغه لحاظ څه ده ګوره دا 1 نه 10 پورې ده که چېرته دا مثال 1 نه 20 پورې بیا 2 موږ ته ښیي همدا رقم دا که مثال 80 پورې مثال 6 کسانه موږ ته ښیي چې 6 دغه کسانو ټیټ سیل کړی ده راځم دا بېرته چې کومه کلیر رولس یې دی هم کومه بیا راځم کنډیشنل فارمیټ ته ده و دې کې ایوریج ده دې باندې کلیک کړم ګوره دغه چې کېږي ګوره او اوکې کړمه دا شی دغه د اوریج په حساب باندې ابوف اوریج ده که نه یعنې د اوریج څخه پورته ما ته کسان هایلایټ کړه دا خپله کمپیوټر دغې شی کې اوریج راکاږي مثلا دلته ګوره اوریج د فارمولا م وښمه چېرې صحیح ده او که نه average ټول چې کومه سلیکټ کومه او دلته بریکټ کلوز کړم او دا انټر کوم د اورېج ګوره څه ګوره کمپیوټر ګوره خپل راکاږلی ګوره 1,30,400 اورېج راکاږلی هغې څخه بره کسان چې څومره دي ګوره ښه هغه ټول چې موږ ته هایلایټ کوي دا چې کمپیوټر په خپله دې موږ ته اورېج راکاږي بیا دا رقم دا کومه مثال دا بیا د کلیر چې کومه رولس کومه بیا راځم دلته مثال ګوره دا چې ده ابوف اورېج د اورېج څخه ښکته لکه چې اوکې کړمه نو دا شی کې ګوره له اورېج څخه ښکته کسان یې موږ ته شی کړل ګوره 1,30,400 نه څه ګوره هر څه ښکته دي هغه ټول شی موږ ته هایلایټ یې کړله نو د اکسل پروګرام دغه ما اول ځل هم ویلې که تاسو مثلا اکسل پروګرام کې هر رقم د راپور غواړئ راپور دې کې جوړیږي اکثر هغه مثلا کویک بوک یا نور پروګرامونه خلک یوز کوي هر رقم ته یې ارپیانې یوز کوي خو بیا هم د اکسل پروګرام نه ستاسو اړتیا پیدا کېږي دا کلیر رولس کومه او له دې څخه هم تاسو مثال د نور رنګونه هم شیان هم پیدا کولی شئ مختلف دا رنګ دغه څو رنګونه مو ورته وټاکل که هغه رنګونه خوښ نه دي دغسې څخه تاسو مثال بل رنګ هم ورته ورکولی شئ ورته باندې کلیک کړئ ورته مثال دغه د هغه رنګونه خوښ نه دي دا رنګ ماته راپکړي دا رنګ پکې نه وګوره او لیکل دي هم ماته بولډ کړه دا اوکې کومه اوکې مې داسې اوکې کې ګوره شي کېږي ورته رقم ته کنډیشن شي کېږي اپلای کېږي زه بېرته راځم کلیر کنډیشن رولس وښمه دې څخه تاسو رنګ هم چینج کولی شئ دا زما په خیال دا خلاص شو اوس دا ډیټا بار څنګه لکه څرنګه موږ د چارټ کې چې کوم چا مثال ډېر دغه وړي مثال هغه ته دا چارټ خلګې دا باندې پورته ځي چا ټیټ وړي ټیټ لږ ځي ښکته ځي دا ما ګوره ډیټا بار دا ما راکنه بار ورکوي ګوره کوم یو رنګ تاسو خوښ ده کومه څیز راسي ګوره
کوم رنګ تاسو خوښ ورته دغه رنګ ګوره ټول اوچه څو ده په دې کې 2,20,000 دغه ګوره بل چې دا ګوره لږ صفر ګوره کم ده همدا رقم ده دا بل ګوره لږ هغه دا رقم ده ګوره هر یو نظر په خپل هغه باندې ګوره چې کېږي خانه یې غټه وړکۍ ده دا رقم راپور هم تاسو جوړولی شئ که چېرته دا رنګ هم خوښ نه وي او دا کوم رنګونه چې مثال دلته دا رنګونه هم خوښ نه وي کولی شئ تاسو دلته څخه مور کلرز باندې کلیک کوئ او د دې څخه مثال بل کلر هم تاسو ورته چې کوئ ټاکلی شئ نو ته مثال دغه رنګ ما خوښ نه ده دا رنګ کلر ورکړه اوکې که ګوره رنګ تاسو کولی شئ رقم رنګ هم چینج کوئ راځم بیرته دا چې کومه ده کلیر رولز یې هم کومه سلیکټډ ایریا بل دا چې کلرز ده کلرز چې دلته ګوره مختلف رنګونه دي ګوره چا مثال د نمرې اوچتې دا رنګ ورکړه مثال کوم رنګ چې ورکوي هغه رنګ ته ورکولی شي اوس که چېرته دغه رنګونه زه پوه نه یم چې دغه مثال دا سور رنګ دی کوم یو دغه کوم رنګ دا کوم په دې باندې پوه تاسو نه شئ نو تاسو یې کوئ د کلر څخه دې څخه تاسو هم نور مور کلرز هم ورکولی شئ لکه دلته مثال څو رنګه ورکوئ ځینې 2 رنګه دي څو رنګه ورکوم 3 رنګه ورکوم چې اوچتې سور رنګ دي سي د زیډ په ځای ورته وایم زیډ په ځای دغه دا شین رنګ ورکړه او دغه شین په ځای ورته وایم دا رنګ ورکړه ګوره زه یې مقصد رنګ چینج تاسو په خپل خوښه باندې بیا رنګ را چینج کړئ دا چې اوکې کړمه ګوره ټول نه مثلا هغه رنګ دې ټیټ ګوره دغه وکړه نه جګ جګ درپسې دا ورپسې ګوره تاسو په خپله خوښه دې رنګ هم بدلولی شئ بل دې مور کلرز کې چې کېل د آیکن نور شیان هم تاسو کولی شئ د مزید څخه هم موږ دا ډیټا بار هم راوستلی شئ کلیک کې ګوره ډیټا بار اوس راځي ډیټا بار رنګ شیان مثلا چینج کوئ هغه هم چینج کولی شئ دا رقم ته آیکن هم تاسو کولی شئ چې دې څخه هم آیکن هم راولئ خو آیکن زه بل ځای راولم دې څخه هم تاسو راوستلی شئ اوس راځم اوله به چې کوم دا به کلیر فارمیټ کې یا مثال د چې کوم کلیر رولز وخم دا پاک شي بیا راځم اوس آیکن ګوره چې مثلا جګې نمرې وړي څه پیسې سیل کړي هغه ته دا رقم دا هغه هغې وړي دا رقم ته ګوره مختلف ډیزاینونه دي دا ډیزاین کوم ډیزاین ته غواړي دا ډیزاین ګوره چې مثلا ګوره ټیټې نمرې وړي ایکس باندې خطر ده مثلا ډېر کم سیل کړی تاسو ورسې پوښتنه وکړئ چا ګوره 2,20,000 چې دي هغه ټیک مارک کړی چې دوی سیل اوچت ده دا سم دي مثلا که دې نه دغو ډیزاینو کې هم ستاسو خوښ نه وي مثلا د چې کولی شئ دې څخه نور هم تاسو ډیزاین ورته ټاکلی شئ د نورو هغه دي ګوره د مختلف نورې آیکنې دي مختلف هر قسم ورسره دا رقم ته راولئ ګوره دا رقم ته راغلی اوس ګوره پوره فول سیګنل ده که نه فول سیګنل کې مثلا چې کوي ګوره وین ویلیو ایز ګوره 80% نه ګوره پرسنټیج باندې که 80% نه مثال د چا هغه بره یې سیل هغه د داره پوره خانه ورار پوره سیګنل دي که چېرته 80 څخه ګوره مثال لږ وي تر 80 پورې ګوره هغې ته دا رنګ مختلف تاسو هغه ورکړي دا اوس اوکې کومه چې اوکې کې ګوره 2,20,000 ده ګوره هغه پوره هغه وره بل هم دا رقم دا ګوره خپله کمپیوټر درته راکاږي مختلف راپور تاسو جوړولی شئ اصل دا هم چې کومه اعظم بل ته ګوره نیو رول هم ګوره مور کلر شي هغه څخه هم تاسو ورکولی دې څخه هم ورکولی شئ مثلا رنګ شیان بدلوي ورته وایم دا رنګ ورکړه سور دا زیډ ورکړه ګوره مختلف رنګونه مختلف شیونه نیو کې چې تاسو جوړولی شئ هغه دلته اپلای کولی شئ دا چې کومه راځم بیا دلته ګوره او بل شی دا رولز نیو رولز مختلف تاسو رول نوي جوړوئ او منیج رولز ده دې کې دا کوم چې رول موږ جوړ کړي دي هغې کې موږ چې کوو تغیرات راولو ګوره نیو رول هم دې څخه راولو که چېرته دغه سور چې دا موږ رول جوړ کړی که دا غواړم ایډیټ یې کړمه نو دې څخه ایډیټ کولی هم شمه ورته وایم ګوره دغه سور په ځای چې که دا زیډ راوله راته څنګه د اوکې کې او رنګ یې هم ډېر راولی شي 2 رنګه یا 3 رنګه دا زه اوکې کوم ګوره دا رنګ راغی دا رنګ راځم بیا رولز د هغه منیج رولز رول ته چې بیا ته راسې اوس غواړم چې کوم دغه چې دا ډیلیټ ومه دې ما روم کلیک کړه ډیلیټ اوکې که د شی ګوره پاک شو دا رنګ ته موږ تاسو چې کوو مختلف رولز موږ جوړولی شو هغه اپلای کولی شو که چېرته موږ ته څوک وایي چې دغه کسان موږ ته شو کړه نو دا و زموږ تاسو نن ورځې درس باقي په لوی الله پاک سپارم ښه وخت ولرئ